سره لدې چې د پاکستان په امنیتی ځواکونو او عامو وګړو د ډیرو بریدونو ملامتي پر پاکستانی طالبانو یا ټي ټي پی اچول کیږي، خو بلوڅ بلتون غوښتون کې د اسلامي دولت یا داعش خراسان څنګه او نور وسوالې ډلې هم په دې هیواد کې فعال دي چې وخت نا وخت بریدونه کوي. په پاکستان کې د وروستیو ناامنیو ریښه په کم ځای کې ده؟ ریښتیا پاکستان د جدي امنیتي ستونزو سره مخ دی که نه؟ دا پلان شوي ډرامې دي. ولې د پاکستان یو ځانګړې برخه ناامنه کړل شوې ده؟ په همدې اړه د بحث لپاره د پېښور نه د پاکستان د پوځي ځواکونو متقاعد جنرال ښاغلی سعد محمد خان او له ډنمارک نه د افغانستان د امنیتي ځواکونو متقاعد جنرال ښاغلی عرب شاه چمتو پر سکایپ راسره یو ځای شوي دي، چې دواړو ته ښه راغلاست وایم. په خیر راغلی سعد محمد خان صاحب، له تاسې به پیل وکړو. تاسو راته ووایاست چې په پاکستان کې وروستۍ دعوا چې ځانمرګی او له باروتو ډک موټر له افغانستان نه د چمن په لاره زر کیلومتره شانګلې ته تللی دی او په چینایانو یې برید کړی دی، تاسو ته څومره ریښتونی دعوا ښکاري او که نه ښکاري پاکستان غواړي څوک دوکه کړي، چینایان، نړیوال، که خپل خلک؟ ګوره، دا افغانستان کې خو د ټي ټي پی موجودګي شته دی، دې نه خو انکار نه شي کېدی. طالبان دا خپله منلې ده چې دغلته مرکزونه شته دی او د ټي ټي پی داسې ټي ټي پی چې کوم پښتني حکومت خلک په دغه کې جیل کې اچولي وو، هغه به علاقه خوشې کړی شو. خبر داسې چې دا کوم تاسو دغه ورکړې سی ټي ډي والا دا غیر رسمي دی، د دې خو رسمي طور باندې د دې اعلان نه دی شوی چې داسې شوي دي. بهرحال که دا دي داسې خبرې کړې وي نو افغانستان نه غاړې راغلې وي نو اخو بله خبره ده. دې باندې خپل دننه د پاکستان چې کوم دی سوال نه راوچتېږي، هغه سوال نه دا دي چې پاکستان ولې نان کسٹم پیډ گاڑی چې کوم دي نو هغه په پاکستان کې خصوصا داسې ځایونو کې اجازات ورکړی شوی دی چې هغه بغیر نمبر پلیټ نه او بغیر د کسٹم نه، بغیر د حکومت اجازه دغه دي اجازات ورکړی چې دا گاڑی استعمال شي. ټول نه مخکې خو پاکستان ته پکار دي چې په خپله علاقه باندې خپل کم کسٹم دی یا رجسٹریشن دی د گاڑو، هغه د خپل لاس کې واخلي چې د گاڑو پته لګي چې دا چا په نوم باندې رجسٹر شوی دی یا دا څوک دی، د نمبر صحیح دا د کم ځای نه راغلی دی، آیا دې باندې ټیکس ورکړی شوی دی که نه دی ورکړی شوی. بل دا چې تقریبا 1200 کیلومتره دا موټر پاکستان په علاقو باندې تللی دی او دغلته د امنیتي ځواکونو د پولیس او د کسٹم په دې خلک ولاړي هغه چیکنګ کوي. دا څنګه دغلته ورسېد؟ بیا دا 5 ورځې چې کوم دی نو هغه هلته په یو پټرول پمپ کې دغه چې کوم تاسو د سی ټي ډي د بیان ذکر وکړ غیر رسمي، دا ولاړو هلته پټرول پمپ کې ولاړو دې چا ته پوسټ ونه کړ. او د هغې نه لخوا دا سفر چې کوم دی دا کم از کم د 2-3 شپو سفر دی، د کوم ځای کې په لاره باندې سال شي او 4-3 سال شي او دا څومره سلیپر سیلز دي دلته. نو زما د خبرې مطلب دا دی چې پاکستان اول پکار دی چې په خپل علاقه کې داسې ګروپونو چې کوم دغه جوړکړي دي چې کوم ریئل ټایم انفارمیشن انټیلیجنس ورکوي دغلا، چې د چینیانو ګاډۍ اوس تر بل پنډې نه راووته، دغه اوس دلته ورسېد، دلته ورسېد، هغې نه پس پہ سړی کېناستو، حمله وشوه، دغه مرګ جوړله پکې وشوه. نو پاکستان اول پکار دی چې د خپل کور دننه معاملات صحیح کړي. د افغانستان سره خبره کیدی شي چې کاغذ سره بیا خلک راځي او بیا مسائل دي، دا بیا جنرال سمونګه خود دین نه یو خبر چې طالبان ویلي وی چې په رسمي ډول چې ټي ټي پی په افغانستان کې موجود د هغه ځینې داسې بریدونه کوي. په هر حال لچمتو سم نه پښتنه کوم، تاسو د پاکستان د دعوت څنګه ښکاری؟ امکان نشته چې له افغانستان نه د باروتو ډک موټر شانګلې ته لاړ شي؟ ډیر محترم یوزر صاحب، تاسو ته او ټولو هیوادارو ته سلامونه او نیکی هیلې وړاندې کوم. البته نړیوال او افغانان او هم پاکستانیان په دې باندې خبر دي چې دغه 15-20 کاله تروریستي ګروپونه چیرته روزل کېدل او د افغانستان په خاوره د کوم ځای نه حملې کېدلې. تاسو نو دا قضاوت هغه څوک وکړي چې وجدانن دوی په دې پوهیږي ملي او بین مللي مسایلو باندې چې څنګه کېدلی شي په زرګونه کیلومتره لار وهل د غم د ماینون نه ډک موټر دی د افغانستان د ځي او په پاکستان کې دی هغه انفجار ورکړل کېږي یا انتحار ورکړل کېږي. حال دا چې په خپله په پاکستان کې تروریستي ډلې روزل شوي، روزل کېږي، ګروپونه دي، مخالفین دي د پاکستان د حکومت،
دوی پخپله دغه پاکستانیانو یا د پاکستان د پنجاب د حکومت مخالفین دي چې د حکومت اوسنی حکومت په مقابل کې تاثیر ګوري چې همیشه هر ورځ په هوایي ډګرونو په نظامي چوړیګانو د دوی په اصطلاح باندې هغه نظامي مرکزونه چې دي په پاکستان کې دي په پېښور کې دي په نورو علاقو کې دي هغوی خپل عملیات ترسره کوي. چمتو صاحب دلته یو پوښتنه کوم، اجازه راکړئ چمتو صاحب پوښتنه وکړم. هغه وخت چې تاسو په افغانستان کې په شل کلن نظام کې مامور وئ او هلته جنرال وئ په کورنیو چارو وزارت کې، تاسو هم داسې دعوی کولی چې دا موټر د باروتو نه ډکیږي، د پېښور نه یا مثلا د نورو منطقو نه یا د کوټې نه راځي په کابل کې چاودنه کوي؟ هغه وخت ممکنه وه او داس اوس نه ممکنه نه ده چې مثلا د چمن نه یا د کندهار نه د یو موټر ډک شي شنګلي ته لاړ شي؟ ګوري، اصلا هدف دلته ده چې په هغه وخت کې د افغانستان د جمهوریت یا د نظام په مقابل کې تنها پاکستان چې دوی تروریستي ګروپونه روزل او افغانستان ته استول، داسې نشي کېدلی چې موټر دې بسته د مواد انفجاریه یا د انفجاري مواد نه ډک شي او هغه د په سرک دته لارښوونه وکړي داخل د سرحد او د افغانستان د خاورې شي. دوی خپل گزر شوي اشخاص افراد تروریستان درلودل چې په مختلفو یعنی شکلونو باندې دوی انتقال کوو دغه شیان راوړل به او انفجار او انتحار به کوو، پول به ورانو، مکتب به خرابوو، خلک به وژل، په مسجدونو کې به انفجار او انتحار به کوو. چې دغه د موضوعنه و نوزو چمتو صاحب، ټي ټي پي افغانستان کې شته کنه؟ دا وسلوال ورپکې شته کنه؟ ګوري دا اوس چې په افغانستان کې دغه تاسو حالات دقیق خبره استی چې اوس هم په داخل د افغانستان کې انفجارات کیږي، آیا دا څوک دي؟ دشمنان د افغانستان په هر وخت کې چې زه فکر نه کوم، ځکه پاکستان راځي د پاکستان مثلا بلوچستان دی، کوټه ده، چمن دی، باجوړ دی، ډیره ښه راځي لري د حکومت د پاکستان د حکومت مخالفینو ته. هغوی هلته ډېر اسانۍ کولی شي چې خپل روزنیز مرکزونه ولري، هغوی کولی شي هلته خپل ګروپونه وروزي او د حکومت په مقابل کې انفجار کوي.